Tip to say that, huh? نو خیر ده پروده بم ریوایز کو چې وړو څنګه صدقه وشي تاسو هم ټیپ کلی واغه کې پیراګراف هم کلی واغه تاسو مخکې نه کړی بار بار ریویژن ته ضرورت نشته ټیک شو کنه اوس موږ انزر ټیپ کې کار کوو صحیح ده او نه کمن هو تاسو مې پیج کور دی یو خپل ډاکومېنټ یا بوک د پاره تا یو شی ډیزاین کړی یو پیسې دې کې دا لپاره پیج کور جوړه نو د انزر په تھرو به ولراوړي صحیح ده کنه ته پکې د مایکروسافټ خپل دغه دی دا تیار ټیپ درس دی ٹھیک شو کنه او په خپل ډیزاین کولای شي تاسو په خپل باندې خپل پیج کور ډیزاین کولای شي ٹھیک شو کنه تاسو یو کور د هغه کوم وخت نه نوري مو کرن پیج کور چې دا وایي به ختم شي یا یا پیج کور تاسو جوړ په خپل ډیزاین کو صحیح ده کنه شیپ ټول او مختلف ټولز هم پکې استعمال کړ او هغه تاسو چې ما سره د اندره لپاره سیو شي چې به ما د لپاره روان وخت کې پیدا کړي ٹھیک ده کنه په دې کې خدا پیدا ده په دې افس کې چې تاسو پکې یو ځل کار وکړي نو هغه سیو شي کنه بس بیا به کې بار بار هغه شان ټایپ کار کول ضرورت نه بس به صرف لږ ډیر چینجز وي ٹھیک شو دا هغه دې پیدا ده کنه اوس په ټایپ ټایپ مکه به ټایپ پیسټ وکړه ټایپ رائټر وو نو ټایپ رائټر کې بچ دې وری کړه یو دې وراده وو نو بیا هغه نو را دې د لکه اوس پر دا غره بړ بړ وراده وو نو دوباره ټایپ ټایپ کو دا دوباره به ټایپ کاو کنه او دې کې ډایرکټ بس سیو دې سیو کا بس به کې لږ چینجز کوه صحیح ده کنه نو د دې طریقه باندې موږ پیج کور انزرټ کولای شو ٹھیک شو بلانک پیجز پر استعمال کې په دې باندې موږ یو ډاکومېنټ کې د نوې پیج انزرټ کوو لکه موږ یو ډاکومېنټ تیار کړی یو بوک هم تیار کړی یو تیسیس هم لیکلی یو ریپورت هم تیار کړی او که موږ بار بار لکه په منځ کې یو بل پیج ته ضرورت دی لکه دې پیج دې منځ کې ماته بل پیج ضرورت دی نو دا دې باندې دا پیج نمبر زموږ سره یو کمانډ دا ټول به تاسو ته پته ولګي کنه ګوره په دې ار پیج باندې خپل خپل نمبر راځي دا پیج نمبر 3 دی کنه دا لاندې 4 نمبر دی ٹھیک شو اوس دې کې بلانک پیج پیدا کوم انزرټ بلانک پیج یس پلیز نو دا ګوره 4 نمبر پیج ماته کې بلانک پیدا شي نو هغه 4 نمبر کنټینټ سه 5 نمبر پیج ته ورول ٹھیک شو تین نمبر کې ماسا کرسر ولاړو کنه ٹھیک شو دا شاید دو نمبر کې کرسر ولاړ دی او زوم چې دا پیش کول او کوم زه به دا کلیک کوم ورته موږ تین نمبر ځای خالی شو کې ٹھیک شو او چار نمبر پیش ته تین نمبر کنټینټ سره لاړو ٹھیک شو کنه په دې طریقه موږ نوې پیش په خپل ډاکومېنټ کې انزرټ کولای شو ٹھیک شو پیج بریک کوم تاسو ته ویلی اوس کستا سره دا پیج د تاسو چې دې دا پیراګراف سره په دې پیج کې پرېدم او دا نه دې پیراګراف دې بل پیج ته وړو ٹھیک شو نو بس کرسر بدل دراوړي فل سٹاپ نه خو به پیج بریک وو دا به دې کې پیج تاسو ته بریک شي دې پیج بریک مورې په دې دي واغ تاسو وروسته موږ ان شاء الله دې مختلف کمانډ دي پاره کې به استعمالو تاسو په پیج کې په لاره دا پیدا ده ٹھیک شو تاسو یو پیراګراف نو وروسته تاسو غواړئ چې موږ زما پیج بریک شي نوې پیج ته دا نو ډاټ ور راشه دا لاندې موږ سره لیکم په ځا خالي ته ٹھیک شو کنه نو دې دا پر پیج بریک دا او پرمیا کارو ٹھیک شو نن موږ کار کوو په ټیبل کې ډېر اهم کمانډ ده کا ٹھیک شو ټیبل د څه پر استعمال دیږي یس وعلیکم السلام ٹیٹلز ایم ایس ورڈ پروگرام is a command of MS Word program used for organizing our data in tabular form. Tabular form. Sir, how are you? How are you? نو ټیبل چې دی دا یو ایم ایس ورډ کمانډ دی چې هغه څه پر استعمالېږي چې موږ په دې کې ډیټا ارګنایز فارم کې اچو چې ډیټا زموږ ارګنایز فارم کې راشي ٹھیک شو کنه فار ایگزامپل زه لیکم چې ون یو ما سه یو رپورټ دی ما د بازار وزټ وکړو زه ما چې ټماټر دی کنه ټوماټو دا مې فون کړل د یو دکاندار سره چې هغه خراب وو 12 کے جی کنه نو زبر سے 1 ٹومیٹو 12 دس جی کم بے بلی کم چے فار ایگزامپل زم سرات شری دور داس ائیٹم دی گی دے ٹھیک شو
گیزه بون سرا دست شو نو دسته دکده اپ کرونده که جده و سیشه شو صحیح در کنه یا نور دسته ملک آقا که مکسیمو آقا بونده سو دری دکان داران هم داره تگه تیم شو نو دازه مزنه که دیو بانی سره داره ارگنایز فارم نده ورد صحیح در کنه دیده پاره مونگه یا تیبل جور کو دیر پانجو در پاره تیم شو دلتا مونگه کرسر و درو برم رپورتو دی که لانده دی بیردی تیلی بود نو مونگه یا تیبل انزاد کوئی تیبل مونگه پا پینزو طریقو بانی ایمیس ورد دکویل دا انزاد کوئی شو سو طریقو بانی پانچ طریقو بانی که دا بدی که لانده ڈراپ ڈاون بٹن دا کنه اوڑو که گونده کی دی بانی تیار دا گورد دا سلیکشن موس اوور پی او که تا سو نمبر کالم دا نگا پا کاری روز تیک شو کنه دا تا سو تا انزاد که دا چه کلک که با داریک انزاد شی تیک شو کنه دی دیفینیشن کیری که تا سو بکی دورم دی که تیبولیر فارم and shape of rows and columns. ٹھیک ہو دے کہ صحیح روز اور کالم جی بٹ ایبل کی صحیح روز اینڈ کالم جی کرنا دے تو ذریعہ کہ سیریل نمبر آئٹم وزٹڈ یا آئٹم فاؤنڈ فار ایگزامپل ٹھیک ہو یا آئٹم نیم ایکچوئل یا پیور اور ان پیور اور ریمارکس فار ایگزامپل دا ٹیبل ہیڈنگ ما ورک دے کسی شے دا ٹیبل دا رو سی دے کی بڑا ہیڈنگ صحیح شو کنو ون نمبر آئٹم دا ماسرا سے ٹومیٹو ٹھیک شو دا پیور دا مسرم پنک 15 کے جی صحیح شو او ان پیور یا خراب ٹماٹر چھے مارکٹ کی پراتو اگر سو فار ایگزامپل 10 کے جی او مسلمانان ڈیلیو کنو خراب شي نه مخه ته صحیح شي نه مخته دا خراب شاید ٹھیک ده کنه نو 2% جیلډ دا کسان به جیل ته واشه صحیح شو یو ریپورت ده فار ایگزامپل انسپکشن ریپورت ده ٹھیک ده کنه بل مونږه ملک ویز دا کل چیک لیدو ٹھیک شو ملک یې مونږه 50 کے جی چي ده دا سیو پیور کنه او فار ایگزامپل 20 کے جی دا خراب مونږه څو یو پنځه دکانداران پنځ شاپ کیپرز یا مڈل کلاس سیلرز کې څه شاپ کیپرز هم څه کړه جړډ صحیح شو دا شاین تر نمبر باندې ورځ ټکو او ان تل شوګر نه کو 10 بیگز صحیح اس پورا مې مقدار کیو او 10 بیگز یا 12 بیگز دا پورا مقدار کیو ټینګ دا کنه نو بس دے بعد یو کس مجھے دوا چاہو ٹھیک شو دا یو ریپورٹ ما جوڑ کو لگا ٹیبل فارم کرنے بعد اس خلق آسانی سے رکھ پے گی ٹھیک شو کرنا جتنے اس پال پازو کی لیکی دا بر دا اس دال پانچ تلی کی پال پازو کی دا بر تا سو دو دری پر اگراو پی لیکی کرنا پر ٹومیٹو با زانے دا پازو کی جیسے لارم او دا تم دکان دارم پر کی صحیح ہو تم غلط ہو کرنا دا پال پازو کی لیکی دیر ٹیم زائے کئی کرنا اپا ٹیبل کیوں کا ڈائریکٹ سڑی تا خاک کراشی چی دا مطلب دا هغه دی ٹھیک شو کنه رپورٹ دے دا د دې نتیجه دا نه انالیسز اسانه سره کی ٹھیک شو یو خیال به ساتي کنه چې کرن تاسو په ډاکومنټ کې ټیبل لا انزړ کوي نو تاسو باندې ټیبل دا کم ایڈز یا د سٹارټ دی دا باندې د پیراګراف سه یو شان د جوړوي ښا که دا اوس پیراګراف دی کنه دا موږ دا دلته پیراګراف سره دا سټ دی او دلته هم سټ دی اوس دلته په کې بیا سټ دی کولای شي تاسو سیریل نمبر یا رقم شاید چین دا ډیر غوړی دا ریمارکس ولا زم دا ډیر په کار ده کنه نه ټیکس راځي کنه دا بلګ را کار چې کوم ځګړي کې ټیکس کم په کار ده هغه موږ ځان ته صحیح کو ٹھیک ده کنه دې ته کتاب باندې نو دا وتا سونه مطلب تاسو ټیبل باندې ښه انداز کې کاری ٹھیک شو کنه سټنګ ټیبل ډیر ضروری ښه ٹھیک شو کنه اوس دا لکه انداز کې کاری ٹھیک شو پدې پښې دا خو یو اسانه طریقه باندې مونږه ټیبل نه راکو یس ډایرکټ ماوس اور طریقه باندې مونږه انزټ کو ټیبل ٹھیک شو کنه اوس دا ټیبل دې مونږه بل طریقه هم نو دا انزټ کو شو ٹھیک شو ما کرسر لاندې راو کوم لیکي چې کرسر یا ته ټیبل انزټ کیږي ٹھیک ده کنه دې کې دویم کومه انزټ ټیبل ٹھیک شو کنه دا چې زه کلیک کوم نو دې کې مونږ ته پوسټ نمبر اف کالمز او نمبر اف روز دا څومره کالمز په کار دي او څومره روز په کار دي یا
او سٹارټ شو کنه ته ریکارډ او سٹارټ فام اوس موږ دا دمه طریقه ویل چې یو طریقه باندې هم ډایرکټ په ماوس اور باندې موږ انزر ټیبل صحیح شو اوس موږ دا دمه طریقه د انزر ټیبل هغه کې موږ یس پلیز تاسو د ځان سره والی دا نمبر آف کالز و تم بہ او د مکر ڈیفائن کو او نمبر آف روز فار ایگزامپل موږ دا نمبر آف کالز څو پکار دي پانچ یا چھ پکار دي صحیح شو او نمبر آف روز موږ څو پکار دي چار صحیح شو او بے دی کہ لاندے آپشن دی فکسڈ کالم ویت دا کالم دا ویت سم نئی لمبائی ٹھیک شو کنا ادی بت سم نئی نو آغا اٹو دی کہے کتا سو دی کہ یو ان سو دی کیم ٹھیک دا لگا 1 2 3 اشاریہ 2 انچ دی 2 نئی کنا سم نئی ستا سو یو کالم ویت پکاری کتا سو دا مکھے نئی یادی او ٹھیک دا کنے نو ٹو نہ اٹو کرے چے آغا دا ٹیک سرا چکی صحیح شو لکا نارمل دے پیج دا دا کم مارجن دی دا آغا تا ورسی لکا دا دا انزر کو پا دے حالات کی اوکے نو دا گورا ان دا کالمون پا خپل تبلیت بایندیو سکر دے ویتے ویلا ورکو بے روز تا منگا دا ری ڈیزائن کا ولیم شو کنا او دا ٹیبل دا انٹری سی دا زرانا مدل تے کوپی کو ما دا سلیک بکم ٹک شو یو ٹیبل نا بلتا پا دا غا تاسو کاپی کوا دا شے کنٹرول سی یا رائٹ تک کیونکہ کوپی ٹھیک شو او دلتا رائٹ دیکھو کہ پیسٹ پیسٹ کالم صحیح شو او دا جی شو دیر ٹیبل تا دارال اور دا ایکسٹرا شو دا زنی تا مو سرا کالمز کنن ٹھیک شو او دا منگا سلیٹ کو دا ایکسٹرا کالمز ٹھیک شو او دلتا برا شو دی ٹیبل چھ منگ کلا کولا کو منگ سا دو نیو ٹیبس کو دا شو یو تا ڈیزائن و یو تا لے اوٹ ہوئی دی لے اوٹ ٹیبل تا برا شو دلتا برا ڈیلیٹ کالمز منگ کالمز دی کنن سلیٹ کری ڈیلیٹ کالمز دو نو دا ایکسٹرا کالمز بہن سر سے شی ڈیلیٹ شی بے سلیٹ کئی دا ایکسٹرا کالمز اور ڈیلیٹ کالمز دا سنگر دیر کالمز دا لکا زور ٹیبل مکمل مگئے اندر کئی دا ٹک شو ڈیلیٹ کالمز اس سپاڑ ٹک شو کنا و دی طریقہ ہم مگئے یو ٹیبل انزرٹ کولے شو دا ٹیبل ٹول ڈیلیٹ کیا کرنا گورا ڈائریکٹر ٹیکسٹ صرف ڈیلیٹ کی جو ڈیلیٹ بٹن سرا تو ٹیبل نہ ڈیلیٹ کی لگا تاسو دام سلیٹ کئی تاسو ڈیلیٹ کو میں ٹیبل ڈیلیٹ تاسو ٹوٹل ٹیبل ختم ہوئی دا بر نشان دے نہ دا سلیٹ کی ہا دا بر دا کی او دی ڈیلیٹ تا برازے پے لے او ٹیب کی دتا ڈیلیٹ ٹیبل یو کمانڈ ہے دا بر کلک انستا سے ٹوٹل ٹیبل با ختم شی صحیح جو کنا منگا پدوی مت طریقہ بانے ٹیبل انزرٹ کو انزرٹ ٹیب ترالو ورا چھ ٹیبل منگا نہ دے انزرٹ کے دا غدوا ٹیب نشتا دے ٹھیک نہ کنا او چھ کلا منگا ٹیبل کیا ودری بو دا ٹیبس کارشی خیر اندے کنا ٹیبل ٹول استرالی نا ٹھیک شو ڈیزائن اور علی اور دل ٹیبل سرا دا یا من دا انزرٹ کلا ٹیبل انزرٹ کو نو دا غس راشی دا گوتا او سلو یا دا چکم دی دا پکار دی اوکے دا ٹیبل دی سرا شرا دا ڈیزائن اور دی تا سو کنٹیکسٹل ٹیب ہوئی دا دا کمانڈ سرا دا ٹیب کلا دا کی دا دا فارمیٹ سرا دا ٹیب سرا راشی ٹھیک شو دا ٹیبل سرا شی یا یو تا سو شیپ انزرٹ کوئی اگر شیپ کمانڈ تاسو اندی سر دا ایکسٹرا ٹیبز راشی دا اگر دی ٹیبل متعلق سونا کمانڈ چیز ہے پا دے کے موجود دی صحیح شو دا اندی ڈیزائن دا پارے دا اندی لے آؤٹ دا پارے لے آؤٹ کو پی جانے کنا لے آؤٹ ستا ہوئی لے پی جانے یو شیپ کم شیپ کی پروتی لے منا انگو دا لے ڈاؤن دے کن لے پروتی کنا پڑا ہوا آؤٹ اگر گیر چا پیرا ماحول مطلب تا جو کہ انجینئران سائٹ دی تا اس کا سکیم کئی کنا یا اسکول جوڑی دیتا یا تا ٹوبین انسٹالے دو آغا انجینئر ویلی اور دا پارا با انجینئر رازی آغا تا خاکا وا چاہیے ٹھیک شو دا خاکا چاہول تا سوئی لے اوٹو تا ہوئی صحیح شو لکا دی کہ منگا دا ٹیبل دا لے اوٹو چا متعلق سنگا کمانڈ جی اگر آسی جا ٹیبل کے کالم سنگا سنگا پکار دی کٹ کول سنگا پکار دی یا دوانا کالمونا مرس کولی وغیرہ دے لے اوٹو کی دا کمانڈ نگو دا ٹیبل دا پنځه طریقې د انزرشن چیز دا کوم وروسته په کې دا کمانډز کوو ٹھیک ده کنه صحیح شو دا ټیبل زبر ته ډیلیټ کوو نو ځل لے اوټ تر شمه او ډیلیټ ټیبل صحیح شو دې طریقې په ختم کو بیا راځم انزر ټا ټیبل دا طریقې وو چې دی کې به درې اپشن دي دا په کالم دي او اټو فټ ټو کنټریز دا په کې بل یو طریقې دا ګوره اپشن دي ته اپشن بٹن وای ښا ته سوې اپشن بٹن نو درې اپشن دي کنه د یو سلیټ کولی صحیح شو نو ما دا اپشن بٹن کلیک کړه اټو فټ ټو کنټریز دا زه کلیک کوم او کنه ورهم سو ورو کې ټیبل شو شو و دا چې څه کنټینټ مونږ یې په دا مطابق ودا د خیره کړي کې زې کوم سیریل نمبر
دګری کوم نه ما سټوډنټ ګور چې دا ټیکس یو کو دا هم د زما په لور ته سیوا شو صحیح ده کنه او فار ایگزامپل پروګرام او مدري فی او رجستریشن نمبر فار ایگزامپل ټیکو نو دا مونږ څوک دا د سوی اټو فټ ټو کنټینټ دا که څو د ټیکس سره دا کالم ځکه یو ټیکس مطابق وخت د شي کی کالمو extend machine to go bajegi tik shot andaz mein ka digit ko bada table there is a insert table sahi so ye tarika ho peshi di ki us yo bale auto fit to window hai da gora dalta manga specific column network ko da mutabiq razi aur auto fit to window da che suno zam sare paragraph size de raka mun sara da window da kan ji che mun nikal shu pa da mutabiq wala pa khala sel shi dam khel le kan gora da pa khala de da ta sel shu چونکه زمونږ دغه دیزن سٹارټ شوی دی پیج په دې ډول دا دلته راغلی او دلته راغلی دا بیا تاسو وروسته سټ کولای شئ دیز د چونې سې د سره وړي کنه ٹھیک شو او دلته سټ کولای شئ او دا چونکه موږ الډی پیراګراف کړی دی نو دا پیراګراف ته به په دا ټیبل لازمي کومګا دا پیج کو دا کو او موږ یو ټیبل انزرټ کو کالم ضرورت ته پدې فټو فټو ګڼلو تاسو خلو کې زمو سره چې کوم مارجنز دي پیج مارجنز په تاسو وری کنه داغه مطابق زمونږ ټیبل چې شو ایکسپاند شو ٹھیک شو کنه په دې اپشن هو پېژې کنه نو اکثر مونږ دا اپشن استعمالو به ورستا مونږ دا کالم ویته دا داسې بیا سې کوچ د کوم ته دې کالم څنګه ویت په کار دی دې څنګه په کار دی ٹھیک ده کنه دې طریقه باندې مونږ دا انزرټ کوو ٹھیک شو بل زمونږ سره اپشن دی په ټیبل کې انزرټ کړو په ډرا ټیبل دا تړ اپشن دی صحیح شو ڈرا ٹیبل کی جس سنگ تاسو کاپی روانه کنه دا غ پنسل په سره والے او پیمانه او تکې دا یو تر کې راکانې د قشانه دام دې کې وتا شو دا سه ڈرا کې صحیح شو ڈرا شو کنه دا یو ټوټل ٹیبل شو به کې کالم جوړو نمبر اپ کالم به دا سه کلک کوي او تاسو کالم به جوړیږي ٹھیک شو نمبر اپ روز دا سه کلک کوي جوړیږي ټوټل نو جوړې دا یو رو یو خاص پورشن جوړې دیس کې دنه یو کالم جوړې دا چې کې ڈرا ٹیبل کو تھرو بانے ستاسو ٹیبل انزرٹ شو دا پا پینسل بانے پا خپل رکر کے والدی ٹھیک شو کنا آو کنا آلی کل ہو کشے کو دے گورا زب کلی کم آسی گیا آنا دے بان دی کل دو شو کھو دے پیدا دی کل دو پارا زان دا اپشن دے آغا ہوں گا کھو ٹھیک شو دے بان مونگا صرف کر کے والے شو دا آغا پینسل دے چی صرف کر کے پی والے کی گی ٹھیک شو کنا لگا دا کر ہوا لپار مزان پینسل ساتو کنا اغه چې لیکل چې کوم باندې کرخه په غوړي کل سنې کې هغه د سر پیړی دی کنه نو خلک کې دې پر ځان د پنسل یا بلپن دا کوي ٹھیک ده کنه یا کوم بلپن باندې تاسو کرخه هغه به هغه صحیح پری دی هغه په پاره ټول شر به دا هغه ته سایت ته دی په غوړي لیکل نه کوي یا بوله دنو کا پاکه ٹھیک ده کنه په پیپر کې مخیا کوي چې کرخه وینه هغه پنسل هغه د بیا صفاکې مستر به لیکل کوي هغه به هغه صحیح هوته کې پری دی پیپر باندې ډېر بدلیږي صحیح ده پیپر کې هو چې کوم ایگزامینر هغه ګوري چې دا پیپر یې صفائی سوده ده ٹھیک شو هغه تم ګوري کا ٹھیک شو ډیلیټ ټیبل شو صحیح ده بل طریقه زمو سره پدې کې سب ډیټیل شته نه بل ډرا ټیبل پر یو کمانډ کې کوي سټپ بای سټپ کوم ګوري چې دا پیځه طریقه ولي زکو صحیح ده کړم تاسو ته مدار راځي چې په کومه طریقه باندې ټیبل ډرا کول موږ ته ډیسکرایب کړو پیپر کې کله به پنزا ټیبل ترو باندې موږ ټیبل ټیبل څنګه پیش راو راکو انزرټ کو صحیح ده ٹھیک شو دا غشای مختلف کمانډز پکرا یا ڈرا ټیبل باندې موږ څنګه کو ٹھیک شو بل موږ د ایکسل سپریډ شیټ نه هم موږ ټیبل د تشو راوړل ٹھیک ده کنه دا یې څلور مته یې پدا دا کدا ځ کلیک کوم دا موږ ایکسل ته بوزي ایکسل کې زموږ سره دا ایکسل متا سو وي ان شاء الله نیم یوزر نیم او سی نمبر فار ایگزامپل او کنٹیکٹ نمبر ٹھیک شو دا موږ خانه جوړ کړې ایکسل کې ٹھیک شو او دا یو ټیبل هم جوړ کوو ٹھیک ده کنه او دا اوس موږ دلته انزرټ کوو دې لپاره بل ته موږ آج بارډر زوالو اوس دا سکیپ بٹن زو وبا کنه دا ټیبل اٹومیټیکلی ماته 70 آلې چې مې سوټ دا شو کنه ٹھیک شو دا موږ ایکسل کې جوړ کوو ایکچولی اوراله مې سوال تاکا ٹھیک شو باندې کې اوس ایڈیټینګ داسې کیږي د ایکسل ته بځي ٹھیک شو مطلب زموږ سره لکه فی ده کنه
دلته موږ 100 ورک په اکسل کې صرف دغه کې کنه جمع ورک دی په دې کې لکه فارمولې لګي کنه از ایکول ټو اس یو ایم ا شورټ بریکټ شروع بنا دا موږ جمع کو دا درې وړه دا موږ اتوماتیکلی جمع کړل دا اکسل کې موږ اوټ نه دا ټیبل زموږ خو په بس سټیپ کې کنه ته ریسورټ سره لې اکسل د ستاره ټیبل دا لري یا تاسو الډی اکسل کې یو ډاټا در سره دا فګر زی هغه ته مې سوټ زار اورل غواړم بس هغه ته به کاپی کړم ته به پیسټ کړم تاریخ براشی ٹھیک شو کنا دا دا ایکسل نا ایکسل نا یو ٹیبل ڈاؤنلوڈ دا پارا موږ دا طریقہ استعمال ہو صحیح شو دا په کې ځان د اپشن دی ایکسل دا ډایریکټ پر ډیلیټ بٹن سره ٹیبل ختلی صحیح شو کنا بل طریقہ کوئک ٹیبل سٹایل دی ساده تیار مایکروسافټ والا بلټ ان دی کې ٹیبل جوړ کی تیار صحیح شو دا تاسو هم انزړ کولای شئ دا مختلف سٹایلز دی دا یو انرولمنٹ ان لوکل کالج یو کال دغه دی جوړ کړی بلټ ان صحیح شو دا موږ تری پر دا موږ سګورا ډایرکټ ټیبل ټول لاله دی پلیز ٹھیک شو کنه دا موږ سو کو د کوټ ټیبل ایکسس اف د مایکروسافټ چې کوم دغه دی کوم دا خپل جوړ دی تیار کوټ ټیبل ته وي دا کوم د دسمبر میشته یو دغه انزړ کو کنه ٹھیک شو دا دسمبر د میشته دا کیلندر ان لټ کو نو دا ور دسمبر د میشته مکمل کیلندر موږ څه کو دا ور منډے ټیوزډے وینډے وخت دا په دا طریقه باندې متا تاریخونه راوستل یا موږ دا بل انزرټ ټیبل پک ټیبل او دا منت وایز کو کنه می میشته فار ایگزامپل ٹھیک شو هغه موږ ته تر اده صحیح شو کنه موږ دا په دا کړه یو سر میکس تاسو به کوئ چې تاسو کله نوې ټیبل انزرټ کوئ نو دا پر باندې راځي صحیح ده کنه چې هغه دې تاسو ته دا ټیبل راشي دا زو سې انزرټ کوم پر ټیبل دا دسمبر 2017 میاشتې دا وخت ګور ټیک شو دا مو ته شې شو دا انزرټ شو ټیک شو ټوټل میاشتې کیلندر دی صحیح شو کنه نو دې طریقه پنځو طریقو باندې موږ څه شي شو کولای ټیبل انزرټ کولای شو صحیح شو وس پر در دې کې دغه مکه زو صحیح ده کنه وس موږ اوانه ټیبل چې کوم جوړ کړو ادا یې ده کنه وس دې ټیبل کې زو درې جما او دې ډیزاین ټیپ کې کار کومه ٹھیک شو کنه وس دې ټیبل کې زمو سره هډر رو دې ته ځکه کوم باندې چې ټایټل لیکل دی ته صحیح ده کنه ته سوې هډر رو ډیزاین ته په کار کنه دې کې دا کومه یو تیار ډیزاین موږ دې راتې چې دا ټیبل ته تاسو ډیزاینر کوئ فار ایگزامپل زمو ولا دا یا دا ډیزاین ولا خو دا د ټیبل ډیزاین شو کنه کولای شو ٹھیک شو دا تیار ډیزاین دی د مایکروسافټ ورډ ولا چې دی دا تاسو ته د کی تیار دی کې تاسو به په کوی چې کوم ډیزاین کې تاسو لیکل کول غواړي هغه تاسو ځړ کړئ شه دا یو ډیزاین دی د ټیبل اول به ټیبل جوړ کړئ په به ډیزاین ته اپلای کړئ صحیح شو اوس دی کې دا هډر رو ته په کار نه کنه دا کنه هډر رو دی کې تور رنگ وته دی کې تاسو ته خېلو کنه وځ دا موږ لا په کار نه راتور نو دا به موږ لیکو او په دې په کار باندې ختم کو ساده ډول شي ټیبل د قشانې ټوټل لوب دي کې نشته نو ټوټل لوب کې مطلب اخیرا نه رو دا تم ټوټل لوب کنه دې ته ځان د کلر ورکو مطلب موږ کې د کدا کې دې دا ټوټل کوم کنه دا یو بل دغه کولا خو نو ور دا ټوټل لوب دې سره دا دا موږ جمع کو 12 جمع 20 32 او 42 کنه ته 42 کې دې شو دا زموږ سره شې شو دا دلته وکړو ټوټل نو دا زمونږه ټوټل بیس شو 42 کې دي ٹھیک شو کنه دا ټوټل مو تاسو ته په کې هایلایټ کې کنه دا صرف هایلایټ دی ٹھیک شو سٹایل دی صحیح شو به بینډډ روز نو دې کې ګور دا یو د ډارک دی او دا یو لایټ دی په ټوټل چې دا ماته ډارک او دا اپشن په کار دی کې د بینډډ زو او بینډډ دې ختم دی نه اوس ټوټل یو کلر کې شو او کومه بینډډ روز وو چې شو یو ورو باندې چې جاي ڈارک بھی یو بلک لائٹ تھی تاسو دا فوٹبال یا کرکٹ دا سٹیڈیم دا قبل اند سے کر یو ڈارک دا کیسے ڈیزائن دا پر کنا دا غشے دے بینڈڈ سٹائل دے تو صحیح دا کنا مز زبر دے کہ نیو رو انزٹ کوما دا ود دے کہ اس موچ دا گنگا بلو نو گورا دا لائٹ دا بر ڈارک کنا وہ دین اللہ نے بلے دا کوما بلو نا غبت شے شی ڈارک شی دے تے سوئی بینڈڈ بینڈڈ روز صحیح شو کنا وس دا اپشن تاسو په کار دی یادې په کار کې نه په کار ټول یو شان دي شي کوئی په کار نه شي شو فرست کالم ګور دی دا فرست کالم چې دا د شل کې دای د سي دار کړی دی دا ته ختم کوم دا ساده شو ټیک شو کنه کنه ټول کالم به سره دار شي لاست کالم مو ته دار کده کا دا راته
وکه واچ دارته هایلایت شي ټیک دا کنه کم شي غني تاسو د تاسو ما ټیبل کې څه کوي یو ریپورت به جوړوي کنه خپل بوست به تاسو ریپورت لا کوي دا بوست دا ریپورت لپاره به تاسو زز شي نه هایلایت کوي چې هغه ساده سر به پېچې چې دا کوم مقصدی شي په کې لګي کنه دوره خوښه کې سي دي کیسو خلک لکه اوس کو ډېر دغه دغه یو ته چاته لیټر ولي کې هغه کیسو ته نه ګوري هغه هېډ سبجیکټ ته ګوري او تیرا کې خلالي پیراګراف ته ګوري چې دا ریکوست یې څه کوي ٹھیک شو کنه او بینډډ کالم سن چې روزي دغه شانې کالمز ورته کوم بینډډ کالم زونه یو کالم مو ته خړکیږي بل براته دغه کیږي دا یو ولې دغه شو دغه لاست کالم دا کړو کنه چې آپشن دا کو نو ګوره دا خړ دی دا چې شه دا ډار دی دا لایټ دی کلاس ختم شو دومن سمورو کې صحیح شو ٹھیک ده کنه په دې آپشن هو تاسو پېښې کنه دا صرف چیک کول دي ته چیک باکس وای کا دې ته سوې یو آپشن بٹن وای کنه چیک باکس دې شي نو موږ زده کړي دا و تاسو را روان وکړې پیدا کړې ٹھیک شو کنه او دا کوک سټایل دي دې کې تاسو دغه سټایل نه پر دا سټایل هم پکې کلر زما له سټایل کې کنه لک سټایل چې کې یا ساده ټیبل هم پکې دا ساده آپشن په بر سر کې کا پلان ټیبل ته وای صحیح شو او بیا دلته تاسو خپل چایز باندې کې کسٹم چې تاسو خپل جوړ کړئ نو هغه کسٹم کې تاسو ټول کې ښه دا د میو سټایل د ټیبل د کسٹم ټیبل دی وس فردر مونږه دا د وک کمانډز وکړو کنه بس ته بس ته کنه ډیری په دې لټ پریکټس وکړي چې مونږه په زو تر کو باندې د غت څنګه رزلټ کو ټیک شو کنه او بیا د کدی کې د لټ ډیزاین نو څنګه اپلای کو ټیک شو دا به نیکسټ انشاء الله سبا کو صحیح ده اچھا سے کوئی سیدھی پر دے مطالب نہ ہو کے یہاں اب تم سے نہیں پیش ہوئی دعوت سے منگا کم کمانڈ ہوتا کر یا جنرل کوئی سیدھی ستاس ہو دے میں سوڑ بارہ کی یا دے ڈی اے ٹی بارہ کی یا نو تا سی کمپیوٹر بارہ کی ہر سے کلیئر دی کو کون تھا لکھنا